تاسو بوایه ځکه چې انسان نه غلطی کیږي کو څه غلطی مونږ کې وینې تاسو ښکارا وایې چې زمونږ رضان او باسو تاسو د هوټل لغه سچويشن ولیدو تاسو ولیدل چې کم کم زین دلته خلک راغلي دي او کم کم چې کم دین دلته کې خلک په گاډو کې راغلي په موټر سایکل راغلي دي وړو سر راغلي دي فیملی سر راغلي هغه تاسو ولیدل معیار تاسو ولیدو کوالټي تاسو ولیدل راځي د هوټل د مالک سره اوسو خبرې السلام علیکم وعلیکم السلام شکر الحمدلله بالکل ټیک ټاک دا راته وایي چې دا ستاسو د هوټل دا مشهور ډش څه دی او دا تاسو له کومې مصالحات استعمالوي چې د لور لورنه دا خلک تاسو راځي مونږ خو جی مایې ښه تازه روزانه راوړو په میانو کې چې دی جی نن سبا ګراس ښه د ټاپ میان دي ورپسې چې دی جی چینا ګان دي ګلفام چې وته وایي بیا چې دی ماشیر دی جی دا را قومي میان دي هر سړی یې خوښي او خواږه میان دي خو مونږ سره په میانو کې چې اته نه ښځاته کم زمونږ په سرخط کې چلیږي هغه مونږ سره کوالټي ټولې برابر وي بل زمون کو د جمال غړی خلک تی د سنټر خلک تی داسې قاضی آباد خلک تی را پرش خلک تی خدای دی عزت کی ټول مونږ سره یو اتفاق سر راضی او بل زمون دا کوالټی خوخی شي جی دلته مونږ ته شمع غړو کې تبخی ملاویږي مونږ ته چې دی په فیملی تیلو کې چې دی نو د کړی میان ملاویږي دا تیل یو داسې شی دی جی چې دا رړ مریض لا د پرس کو ماته وګره یو سړی چې دی نوري بیمارې وي نو تیل داسې شی دی چې پخلی پکیو شي نو هغه مریضانو لپاره وي بل جی زمون گاکونه شکر الحمدلله لکه ار یو گاک چې دل تراشی نو باقاعده د پخپل دل ته چدی ولاړم او معلومات ته کوم چې جی څه خبر اتر خو نشته نو اغه وی چې نشته ز بیا موتم چې جی کووی تاسو بوایه ځکه چې انسان نه غلطی کیږي کو څه غلطی مون کې وینې تاسو ښکارا وایې چې زمونږ رضان او باسو چې بار بار نه کیږي او الحمدلله زمون کسٹمر خو مونږ ته بار بار دا اوازونه کوي چې یره کوالټی هم داسې وي نو ټول عمر به ان شاء الله چې مونږ تاسو نه پریدو او مونږ به دې ځای ته راځو خدای دې وکړي داسې چې ان شاء الله ما وته ښه پاخه امیدونه او د خپل رب نه مطمئن یم چې خدای دې ماله دونه وس راکړي چې زه د خپلو کسٹمرو ګاکونو لپاره ټول عمر چې دی دا کوالټي او عمده ټیسټونه وساتم تاسو په کیپشن کې دا نمبر تاسو نه دا دوی نمبر دی دا کانټاکټ نمبر چې څوک ویله آرډر ورکړي یاد راتلو نه مخکې دوی ته کال کوي دوی د هغوی راتلو پورې به هغوی ته د هغوی آرډر تیار وي دې نه علاوه کتونکو څوک راتلل غواړي نو دغه بورډ تاسو نه دغه تاسو پوره پته تاسو نه په دغې باندې تاسو راتلی شئ او د خپل دې مئی ذائقه او د دې هوټل خوند تاسو اغستی شئ ملک سلطان لرو کی اجازت د الله په امان